बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम زمونګه د پروګرام دویم کېستې کوم کې تاسو ته موږ ویلو چې موږ د سوابه شزلمی او یا غفیغلی یا غزوانان یا بډاګان هغه دې تاسو سره مخ ته کو چې کوم په دې سوسایټي کې یا په دې کلی کې یا په دې ضلع کې یا په پاکستان کې دغه خدمات دي نن را سره عمران خان ملمه دې منیرې سره ګواټي سره تعلق ته او دوی چې دې نو نوري خبرې به سره دوی کې چې دې یو اداره جوړ کړې ده د مرستیال په نوم باندې نو عمران خان یو خو تاسو ویلکم ټو هم پاکستان او بیا در دوی چې مرستیال سکی غریب یتیمانو لسکی کونډو لسکی مازور لسکی بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول خو تاسو د ټیشن هم پاکستان یو جهان منله چې موږ له خپل قیمتي وخرا کوو زمون تنظیم خو بیسیکلی د سپاینه موږ سٹارټ اغسته دي کم اس کم دا دویم کال روان دي نغې سپای سره سره موږ کم اس کم اوسه پوری 150 ماشومان له کپړې پیزار او یو نیم سل ماشومان ښه دا کوم ماشومانو دا زیات تر پست خو لکه زمون د هغه ماشومان چې یتیمانان دویم لکه هغه خلک چې کم پردو کورونو کې پاتې کی یا ډیر مطلب کمزور تاسو سروې کړې دا هغه معلوم کړی غریبانو ډېر زمنګ دا ډېټا موږ ټول د سکولونو نه راغلی خای او د دې کې مطلب ته سرمست پیسې چرته نه راغلی پیسې خو بس رشتہ دارو نه اخلو یار دوست نه اخلو خای مې کم شتمن ملګری نو هغه ته وای هغه ته بس سوال مينت کو او خای موږ باندې څه سره خو شي دا تاسو دا کار شروع کړی کم اس کم اتل لس میاشتې وشو ها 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 او دی مطلب دی کې ولګه سم واړو واړو کارونه چل روانو مطلب وړو کې دکان چل جوړولو یا سروې او یا مشين چل ورکول د ګندلو دا څه کارونه نه نکړي چې هغه سره خلک مطلب ډیولاپمنت سایت ته خج مون کم اس کم د دو رمضان کې فوټ فیک کجوار کو ها اوس دې تیر رمضان کې کم اس کم 1,00,000 بهر مې هزار روپو مونږ راشن ورکو خای دینه مخ کې 80,000 روپو مونږ راشن ورکړو خای دې سره مونږ بیا عید پې کجو ناغه کې کم اس کم 1,37,000 روپو مثال مونږ یو کس سارو را کړو هغه خو خا ورکړو خای ماشاءالله ماشاءالله او د ګندلو ماشينان دا سپون مونږ لاله نه دی راغلی راغلی خو نه دی خیر مونږ چاندا کوو نو مونږ راشن سره سره مونږ وای چې دا خلک په خپل خپل ودریږي اجا نه دی باره کې مونږ کم اس کم اوسه پوری 17 کونډول موږ سلای ماشین نو ور کړی ماشاءالله موږ چې دی په خپل خپل درګه خپل نشین لو پاګټ ٹھیک ډیر مننه بیا بیا به موږ راغړو ستاسو پروګرام ته به درځو دلته دراتلو او موږ سره د خبرو کول ډیر مننه